زمونږ وی ټریولینګ سیمینار ان خیبر پختونخوا ویټ یل ٹرائلز حوالے سره دی وخت احمد والا کرک اگریکلچر ریسرچ سٹیشن کې موجود یو چې دیزی مونږه د وی ٹرائلز یا د ایکټیویټیز په دې سٹیشن کې روان دي هغه حوالے سره مونږه بریفینګ والو په دې حق لا مونږ سره د دې سٹیشن ډایریکټر او مو سینیئر سائنسټیسټ رفیق صاحب موجود دی راځي چې هغه سره په دې حوالے سوال جواب وکړي السلام علیکم وعلیکم السلام سر بیسیکلی خو مونږه تقریبا د 15-20 سالنا په پلسز باندې کار کوو او کراپ ویټ کراپ مونږه ایز روټیشن بدلتا کې هر کال مونږه 4-5 ایکڑ 6 ایکڑ بعض اوقات 8 ایکڑ پر هم مونږه د یو چې هم کی پی والا کم ریلیز ورایټیز دي مونږ ته روټیشن هم وشي هغه سیډ انکریز هم د ویټ ورایټی والا دا هم وشي او هر کال مونږ ته د ویټ والا هم ٹرائل راځي تیر کال هم مونږ ته د کی پی والا ٹری ٹرائل راغلی رین فیڈ والا او د اریگیٹڈ والا او سا کال هم مونږ ته رین فیڈ ویٹ د کی پی والا ٹرائل چې کم راغلی وو څو ورځې خو لیٹ وو او میچر هم چونکہ ڈیفیشنٹ ہو او مونږ هغه دا پر اچھا راؤنی اریگیشن دا پر مو او بو ٹینکائی نظام ہو کو نو پر راؤنی اریگیشن باندې مونږ لکشن سو د مونږ علاقے پر نسبت سره چونکہ مونږ علاقہ رین فیڈ دے مونږ فرسٹ ویک آف اکتوبر کے مونږ دے چنو ہوں او دے غنم ہوں مونگا سوئنگ کو نو چونکہ باران اونا زمکا خشکی وا مونگ لگ دے باران تا کوشش ہو کو چونکہ باران اون شو نو مونگا دے راون اریگیشن دا پرا پرائیویٹ ٹینکائی ہم ہائر کرے خپل سٹیشن والا ٹینکائی میں ہم اکڑا نو پا 20 اکتوبر نومبر باندھے مونگا دا سوئنگ کسنگی پا بورڈ باندھے اخکاری مونگا علاقے پر نسبت سرا یونی میں میاشت دا مونگا لیٹ سوئنگ کرے دے وغینا پس دے مارچ پورے باران ہم ہونے شو دا ڈیر میسر ڈراؤٹ پرولانگ پہ ایٹ لیسٹ 85 ڈیز مسلسل باران دل تک ہونے شو مونگا دے نسبت سرا ڈی جی صحت ہم لیٹر کرے دے چونکہ ڈراؤٹ سپیل ڈیر پرولانگ شو نو ییلڈ با خاما خا افیکٹڈ سی مونگا بیسیکلی کار پا سلیکشن بندی کو یو ویرائٹی ہو مونگا ہائبریڈ ویرائٹی ہم مونگا دیکھا تو بریڈنگ دا کنا ہائبریڈائزیشن سرا ایسے دا تو بیسیکلی مونگا سلیکشن مندے زیاد کار کو پلسز کو مونگا پل کی پی کے بل فل پلیچ ریسرچ اسٹیشن اسٹے ہم نہ سیوا دے دینا مونگ بنیادی طور میں دا کہ پھر بیسک سیڈ دے چھوڑوں والا آگا پیدا کہو بے ایکسٹینشن تھا آگا مونگ ورکو ایکسٹینشن ہے بے آگا فردر ملٹیپلائی کی دل تو چونکہ مونگ سر ازمکا کما دا مونگا دمرا کوانٹیٹی پورا کی پی دا پرا نشو پیدا کولے مونگے بے ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ تھا اگر سا کال میں ہم اگو تا مونگ ورکڑے دے او ڈی خان کے ہم مونگا سا کال 10 ایکڑ ازمکا پخبل ویرٹے بندال تک سوئنگ کرے دو امید چاگے نہ بھاؤں پیداوار راشی تو سر تا سو دل تک بیسک مطلب رین فیڈ زون دنو لکھا دا دے پلسز دا پارا یو آئیڈیل سائل ٹیکسچر ہم دے دغه سے دے تاسو ډیر خو خو ورایټی نو موږ ته ډیر زیات کار لکه بیسیکلی تاسو کړم دے ورایټیز موږ ډیر کړم دی دی والی سره سفار مزل تا راځي سیټ تاسو ته پروواید کوي یا سم مشورې دی حوالے سره چې خپل سے خپل فیلز باندې دلته کې ګرو کوي دا فارمر ایگریکلچر ریسرچ انټریکشن پروگرام دلته کې کیږي په روټین بیسز کې دا فارمر هم موږ ته حتا اف انان راځي موږ هم اوس نن هم یو مونږ فیلډ ڈے ارگنائز کړی و دا موږ سره یو ایس یئر پلسز پراجیکٹ دی خو هغه چونکہ یو خود ویټ ٹریولنگ سیمینار یو مونږ خپل پلسز ٹریولنگ سیمینار نو ڈی جی این آر سی چې کوم هغه هم په دې کې انٹرسٹ وو چونکہ هغه پلسز د ایس یئر پلسز پراجیکٹ هلته کې د این آر سی په سطح باندې هغه انٹرسٹ آلی نو مونږ په 24 باندې مارچ باندې د بنیاد باندې یو فیلډ ڈے ارگنائز کړی دا نو چې کوم علاقے والا چیدہ چیدہ گروورز دی آغا موم را غوختی دی او ڈی جی این آر سی چه دی آغا موم انشان آغا پا دی که با موم سردار شرکت دی تینکیو سر دیر مربانی دا او ڈاکٹر رفیق سیب ڈائریکٹر آر ایس کرک احمد والا کرک اگئی موم سر دیر بریفلی چه کم ایکٹیویٹیز دی وقتی انگوئنگ دی یا کم جنرل مینڈیٹ دی دا سٹیشن اگئی حوالے سر موم سر خبر ہوکا بسو خبر بزر کے پیٹ حوالے سر پا دی که ایڈ کم چه دا ریل دی واٹر سٹریس انوائرمنٹ دے دل تا چیزا کہ پٹ مونگا سمرا ٹرائلز ورکڑی اگر دا رین فیڈ اونلی والا ٹرائلز دی چیزا مونگا دا واٹر سٹریس ایویلیویشن دل تا بیس طریقے سر اوشی او تاسو با لگ دا کمرامین تاسو تا ام خیبا بیگراؤنڈ کے با کتیم شئی تاسو چی واٹر سٹریس سمرا ویزیبل دے
دا اوس په 85 ډیز کې ټوټل 2 ملي میټر باران شوی دی. دا اوس موږ غا ریل چیک دی چې دی وخت ویټ ریسپانس ټو واټر سټریس ان د رین فیډ زون سره ځي. او چې کم یو لاین په دې کې بیسټ پرفارمنس وکړو نو ډیفینیټلی چې هغه د رین فیډ زون لپاره به یو ډیر بیسټ لاین وي فردر د ویرایټی ډیولپ کولو حوالے سره، ځکه چې دې نه زیات سټریس پاسیبل نور نشي کېدی. او دې نه بیسټ سټیشن نور دا واټر سټریس حوالے سره نیچرلی نشي کېدی. سو کلایمیټ چینج کوم خبره چې دا نو ڈرائی اسپیل آلریڈی دا ایڈریس ایوری حوالے سے خبر ہو چاہیے 85 ڈیز اینڈ کاؤنٹنگ ڈرائی اسپیل دل تک روان دے. تو ہوپ فلی جو باران اوشی جگہ جو پلسز ہم افیکٹ کی گی وہ منگا ویٹ حوالے سرا دل تک اسکریننگ کو اور دا ڈیٹا پہ ان شاء اللہ منگ کمپائل کو وچ ون از دا بیسٹ ایلیٹ لائن انڈر دا واٹر اسٹریس کنڈیشن. تھینک یو جی، سو نائس ہو جی.